السلام علیکم منصور جانا ما دا سلام عرض دا دی چه زما امید دی چه تا بخنه زکه چه تا خود زان لیونه جور کرده دی تلا حقشان ما یادوی یه لیونیه زه پا دی خبرت رو سپوه نشم چه تا ما سره دمر لیونه منوالی که نخو زموږ ترمنځ د وینې رشته موجوده ده خو زما او ستا د نصب شراکت شته او نه خو کله ما تا سره د مینې وعده کړې تا خیر داسې لیونۍ ولې ګرځې ته دا لیونتوب ولې نه پرېږدې ګوره ته خو اوس ما خپلولی هم نشې ما او تا د یو بل نه ډېر لرې تللي یو ته ګورې نه زما ژوند که اوس ښه دی او که بد خو ته اوس ما په خپل حال پرېږده ګوره ته خو بیخي لیونۍ شوې ستا خو دماغ نو کار نه کوي ګوره ما د ځان سره مغر کوه که نه اوې اوس خو ما دا هم اورېدلی دی چې دکان یې بند کړی دی او دی په ډمګیرو پسې ګرځي خو ښه ده نو داسې ښه ده که نه چې ته نه کلارېږې چې سبا پردو کوڅو کې ناست دی او د یو بل لاس ته ګورې او ها رښتیا د دې نه هم خبره شوې یم چې تا اوس سګرټ څکل هم شروع کړي دي شابه شابه ښه تکړه شه نور ډېر څکه چې دا کولمې درله ورستې کړي او زر تر زره دا جهان در نخده مکره ده مشی زده دینه هم خبره شویم چی تا اوس ما تا کافی روی خو آورا تا تا پا تا هم ده چی زد این زه وقت المنز کوم و ده قرآن شریف تلاوت هم کوم او دا خو تایی چی تا روز چا پا جماعت کی ونه لیده ها دادا چی سوک را تا ستا شیرون واو روی یا خو پا بلک بلک پا خنده شی یا ای غره اونی سی یا خو پا بلک بلک پا خنده شی یا ای غره اونی سی دا سوک چی ما تا گوری و بیاستا انتظار تا گوری نو که کارو نکوم نو ها غره نگرد وات شی او ترده چی کل المنز هم کوم نو ها غره نخطا شی کتنه ده کافی روایه که هر سا خو زما پتا دیر رسوزی حقا ورز میولی ده لطی ده تڑلی و پا پتی که ده کار کو نو سم زرمی در بانده خور شو جو لی در تنیسم زانو پیجنا و زان سڑی جوڑ که او دانی من تو پریج ده زما یقین دی چې ته به زما په خبرو پوه شوې او عمل به پرې هم وکړې نو دلته دا ټپې د زړه د درد خولې ته راشي چې کور مې د خپلې مینې وران دی کور مې د خپلې مینې وران دی د چا چې ورانې مینې ګورم زړه مې چوینه له یاره زړه سمرول ګران دی له یاره زړه صبرول ګران دی په دریابونو کرشي چا راښکلی دي نه په دریابونو کرشي چا راښکلی دي نه وسلام زبا بیا راشي زبنی ما